بسم الله الرحمن الرحیم فصل نمبر 9 اسم تفضیل پا نهم نمبر فصل کے بیان دا اسم تفضیل دی جو لفظ کسی کام کرنے والی کی بڑائی ظاہر کرے اس کو اسم تفضیل کہتے ہیں۔ تفضیل یو سیزل پا بل فضیلت ورکول پا بل باندې اوچتول او د دې لپاره چې کوم لفظ استعمال شي چې په یو کار کولو کې یو کس چې دینه د بل نه اوچت دی او غټ دی دې لپاره چې کوم لفظ استعمالیږي نو هغه لفظ ته وایي اسم تفضیل۔ جو لفظ کسی کام کرنے والی کی بڑائی ظاہر کرے کم لفظ چې د یو کارکون کی بڑائی او عظمت او اوچتوالی ظاہر کی اس کو اسم تفضیل کہتے ہیں۔ هغې ته اسم تفضیل وایي۔ گردان یہ ہے دا اسم تفضیل گردان دا سے دی۔ افعل افعلان افعلون افاعل فعلا فعلیان فعلیات فعل پدې کې هم اومغه شانته د اسم فاعل او د اسم مفعول په شان شپږ صيغې راځي، لیکن پدې کې د جمع مذکر د پاره دو صيغې راځي، همدغه شان د جمع مؤنث د پاره هم دو صيغې راځي۔ نو د الفاظ اتدي لیکن صيغې اومغه شپږ دي، واحد مذکر تثنیه مذکر جمع مذکر، واحد مؤنث تثنیه مؤنث جمع مؤنث۔ خو د جمع مذکر او جمع مؤنث لپاره دو الفاظ او دو صيغې استعمالي۔ افعلو زیادہ کرنے والا ایک مرد، د نور نه زیات کون کی یو سړی صيغه واحد مذکر اسم تفضیل۔ افعلان زیادہ کرنے والے دو مرد، د نور نه زیات کون کی دو سړی صيغه تثنیه مذکر اسم تفضیل۔ افعلون زیادہ کرنے والے سب مرد، افاعل زیادہ کرنے والے سب مرد صيغه جمع مذکر اسم تفضیل۔ فعلا زیادہ کرنے والی ایک عورت، زیاد کولو والا یو ښځه۔ فعلیانی زیاد کولو والا دو ښځې صيغه تثنیه مؤنث اسم تفضیل۔ فعلیات زیاد کولو والا ډېرې ښځې، فعال زیاد کولو والا ډېرې ښځې صيغه جمع مؤنث اسم تفضیل۔ قاعده د اسم تفضیل هغه داسې ده، اسم تفضیل واحد مذکر ہمیشہ افعالو کی وزن پر بنانا۔ واحد مذکر اسم تفضیل ہمیشہ د افعالو په وزن باندې جوړ کا چې په هغې کې اولنی حمزه وي مفتوحي، دویم پکې فا کلمه ساکني، دریم پکې عین کلمه مفتوحي، څلورم پکې لام کلمه مضمومي۔ اور واحد مؤنث فعلا کی وزن پر او واحد مؤنث اسم تفضیل د فعلا په وزن همیشه جوړ کا چې لومبی پکې فا کلمه مضمومي، عین کلمه ساکني او لام کلمه مفتوحي او د هغې نه بعد الف مقصوره وي او یا پکې په لیکلو کې راځي ویلو کې نه وي، جیسے اکبرو کبرا اصغرو صغرا۔ جب ماضی سے حرفی نہ ہوگا اسم تفضیل نہیں آئے گا۔ کله چې ماضی درې حرفی نه وي نو بیا د هغې نه اسم تفضیل دا نه راځي، یعنی دا اسم تفضیل د اسم فاعل او اسم مفعول په شان نه دي۔ هغې کې که ماضي درې حرفیزې وي نو امتن اسم فاعل راځي، امتن اسم مفعول راځي۔ که ماضي د دریو حرفو نه زیات نو بیا هم اسم فاعل هم ته جوړېږي، اسم مفعول هم ته جوړېږي، لیکن دلته کې خبره داسې نه ده، که ماضي د دریو حرفو نه زیات د هغې نه بیا اسم تفضیل نه جوړېږي۔ نظم وزن ہے دو افعل التفضیل کے افعل واحد مذکر کے لیے، افعل التفضیل دو وزنوں نے افعلو دا واحد مذکر دا پار اور مؤنث کے لیے فعلا ہوا اور دا مؤنث دا پار فعلا وزن دی۔ یاد رکھ اس کو جو میں نے لکھ دیا، دا یاد کا چما کم لکھو۔ افعل التفضیل میں یہ شرط جان، افعل التفضیل کی دا شرط زدکا پدی ځان پوی کا تین حرفی ماضی ہوں اے خوش بیان، چې درې حرفی زی ماضی وی اے خوش بیان گر ثلاثی ہو مجرد کے سوا، کہ ثلاثی مجرد نے علاوہ بھی ایک بھی صیغہ نہ اس کا آئے گا، نو هغې نه به یو صیغه د افعال التفضیل دا نه راځي۔ سوالات نمبر 1 سوال، اسمع امنع اعلم سے اسم تفضیل کی پوری گردان کرو۔ اسمع اسمعان اسمعون اسامع، سمع سمعیان سمعیات سمع، امنع امنعان امنعون امانع، منع منعیان منعیات منع۔
اعلم اعلمان اعلمون اعالم علم علمیان علمیات علم اعلمون سمعیات ازارب کی معنی بتا اعلمون دا د عالمه یعلمو د مادینه د جمع مذکر اسم تفضیل صیغه ده ډیر زیات پوی او ډیر زیات علم والا ډیر سړي سمعیات دا د سمعه اسمه د مادینه د جمع مؤنث اسم تفضیل صیغه ده ډیر زیات اوریدونکي ډیر خزي ازاربو دا د ضربه یضربو د مادینه د جمع مذکر اسم تفضیل صیغه د ډیر زیات وهونکي ډیر سړي ذیل کې اردو کی عربی بنا لاندې چې کوم اردو جملې دي د دې عربیولي کې زیاده سننے والے دو مرد ډیر زیات اوریدونکي دو سړي د سمعه اسمه د مادینه د اسم تفضیل د تثنیه مذکر صیغه د اسمعان زیاده مارنے والی دو عورتیں زیات وخون کې دو خزي د ضربه یضربو د مادینه د تثنیه مؤنث اسم تفضیل صیغه ده ضربیان زیادہ جاننے والی سب عورتیں د عالمه یعلمو د مادینه د جمع مؤنث اسم تفضیل صیغه ده علمیات او علم زیادہ سننے والے سب مرد د سمعه اسمه د مادینه د جمع مذکر اسم تفضیل صیغه ده اسمعون او اسامع